دا نه و چې بیا پرسنده ده پرسنده ده. کمشنر عبدالخالق مندوخیل راته د لاندې وچې غوښې یا پرسنده ښکاروي. لاندی چې د پښتانه وطن په لر او بر کې یې وګړي پېژني د مږه یا ګډ هغه غوښه چې وچه سوې وي د ژمي په یخو شپو کې ځان ته خوند لري. عبدالخالق مندوخیل په زیارت او شاوخوا سیمو کې د لاندې د غوښې طریقه داسې ښیي. دا لاندې پسونه ساتل کاږي، بیا الالاږي، د دې څرمن نه جلا کاږي. کم چې څه وخت هغه د الال سي هغه په انګریزي کې کیرکیس ورته وایي، هغه کیرکیس پاتې سي سر ځینې پرې شي، بیا دا پر وشو یا لوښي یو داسې عام نرم ورسي وي، یو لمبه یو تړامبه وکړي، په هغه باندې یو ور د وړۍ یو ور په لاس یې نیوش کوي، بیا پر هغه باندې وتهیي چې پاته کم لږ لږ وړۍ وي هغه په وسزل کاږي. نو چې هغه وسزل کاږي بیا له څرمنې سره دا پرې کاږي. د دې بیا خپل دغته د اډغړ سدي د اډونه ځینې وځي. په لاندې کې بیا نور بیل بیل خوراکونه هم تیاریږي چې پکې کوبۍ، انډره، بزغالی او داسې نور شامل دي. مندوخیل یې کوبۍ را پیژني. دغته موږ کوبۍ یایو. دا د پسه لرې سره وباسي، بیا یې پر چپه خوا راواړوي، بیا یې ښه صفا کړي. د پسه لم چې ځینې خلک چکۍ ورته وایي، قسم چکۍ تورې غلط، او د پسه واز ده له هغه ځای ګیټۍ جوړې کړي، دا پکې واچي. دا بیا تقریبا یوه میاشت یوه نیمه میاشت دا نه ځایږي. دا قدرتي دا ټیسټ دا نه بدل شي چې دا لم که څوک وخوري ډېر خوندور وي، کې پوخ کې هم خوندور وي، تر هغه خوندور وي. نو دغته موږ کوبۍ یایو، او دا کوبۍ هم تقریبا په ټولو سیمو کې د پښتنو په ټولو سیمو کې دا هغه لري، دود لري، رواج لري. که څه هم د لاندې وچو غوښو ته اکثره د لاندې غوښې یا لاندی ویل کیږي، خو عبدالخالق مندوخیل بیا دا ردوي. دلته یو شی یو تورې غلط کارول کاږي چې په انګریزي کې مس نومر ورته یایي. هغه دا ده چې لاندې تم لاندې یایي، د لاندې و غوښې تم لاندې یایي، څه وخت یې پخ کړی دی وایي لاندې مو وخوړی. دا غلطه ده. کوم پسونه د لاندې دپاره سپیشل تیاراږي او څرباږي او ساتل کاږي، د میاشتو 2 میاشتو خواري ورسره خاځي، وخت د لاندې پسه یایي چې څه وخت دی حلال سو، د ده غوښه پرې سوه، وچه سوه، بیا پرسنده سوه، بیا دا تورې زما په خیال غلط دی چې ما لاندې پخ کړی دی، بیا به سړی دا وایي چې ما پرسنده پخ کړې ده، یا ما پرسنده خوړلې ده، یا ما پرسنده تیاره کړې ده. د لاندې غوښې یا پرسنده چې د نورو پښتنو بالعموم او د کلیوالو پښتنو بالخصوص د ژمي خوراک دی، خو د دې کلیوالو په خبره اوس چې په سیمو کې یې یخونه کم سوي او ګراني زیاته سوې، نو لاندی کول هم تر پخوا ډیر کم سوی. To go